تقدیم و سلام و خسته نباشید خدمت شما عزیزان و علاقمندان برنامه سپوگمه. خدا کنه که جور و صدمن باشید. دوستای عزیز، بازم برنامه سپوگمه است. امیدوار هستم تا آخر برنامه همراهی ما کنید. من تنها نیستم، همکار عزیزم فرشته جان هم همراهی ما میکند. سلامونه سلامونه، ستړي مشه خوګو درنو لیدونکو، نو د نړۍ په هر ځای کې چې یاستې زما سلامونه اومنه. هیله ده چې جوړ راته اوسه او روغ راته اوسه. هیله ده چې خپل کورنۍ تر څنګ اوسه. سپوږمۍ پروګرام دی مونږ راغلو د یوې نوې خپرونې سره. ستاسو په چوپړ کې یو هشمه جانه، ته هم ستړي مشه او ښه راغلاست خپرونې ته. تشکر، زنده باشی. من به سلامای خود تقدیم کردیم، با خودت هم تقدیم میکنم. علیکم السلام. امروز تو که طرف دفتر می آمدی، بر چند بار زنگ زدم تلفن جواب ندادی. باز من زنگ زدم به مادر جانت، گفتم فرشته جان کجاست؟ گفت فعلت نیفهم، تو با عجله کرد طرف دفتر رفت. یکم سرش ناوقتم شده بود، گفت لباس های امشری خودم لباس های مکتب باشه پوشیدن. ها ها، در خود مکتب کلی خوندی؟ در مکتب کلی هم دیسی؟ و هغه دغه رقم توري د مکتب نه صحیح ده چې توري رنگ توري خو بیا دوخت او غغې تکه هر څه فرق کوي. نه دومره خو فرق نه کوي. نو واقعا د مکتب وختونه کله چې سړی تور لباس اغوندي ور یادیږي چې تور لباس بغیر د تور لباس نه بل رنگ اجازه هم نه لري. هغه تور لباس لږ وخت خطا شول معلوم داسې نه چې فرشته جان مکتب ته تللی بیرته مکتب شروع کړی. نه مکتب خو خلاص شوی دی، نو دغه وختونه تیر شوي دي، بیرته نه راځي. کشکې راتلی هغه وختونه بیرته، یا کشکې مونږ ورتللی هغه وخته بیرته، خو نه کېږي، امکان نه لري. نو دا راته وایي چې نن څه پخوي په خبرونه کې. زه خو نه شي نه پخوم. او ولې زه دې د خطر چې شي نه پخوم چې کوم میلمه چې ده هغه خپل راځي پخلی کې. او نن خای میلمه پخلی کې، نو زه ور خطا شوم چې څنګه نن ته خواړه نه پخوي. نو میلمه ته مونږ به ډوډۍ سوروړو، نو ته چې خواړه نه پخوي په میلمه باندې چې خواړه پخوي، نو ته په خبرونه کې نن څه کوي؟ نن منوي راغلی، رخصتي به دې کړې وه. والا خو دغه خبره ده، نه دا خطر چې دا لږ چمتووالی ونیسم، لږ مواد په کارو، در تا سره لږ قصه وکړم. ښه، ما سره قصې لپاره راغلی یې. ته اصلا خبر دا ده، سمه ده. نو نن به ما او تا په خپرونه کې قصې هم وکړو، مرکې به مو وکړو. صحیح ده، شعرونه هم ووایو. شعرونه وایې؟ هو، شعر هم درته وایم، چې بهتره هم درته وایم شعر. صحیح ده، صحیح ده. هر وخت چې شعر د زده شو شعر مې زده ده. شعر مې زده ده، خیر ده، اوس درته نه وایم. ښه، سمه ده. د مواد ته معرفي کوي که میلمه یې باید معرفي کړي؟ نه، مواد خو میلمه باید معرفي کړي، خو دومره بل شی نه لري. غوښه ده، رومیان، اوګه، هاترک، مساله جات. مساله جات هم دومره؟ دومره. خلاص، نو درنو خویندو تاسو پروګرام ګورئ چې زمونږ میلمه راځي نن په پخلنځي کې، نو هاشمه جان سره مرسته کوي. وی د خوړو نوم چی ده؟ نو هغه میلمه درته وایي. ښه، د دې لپاره چې تاسو او مونږ د خوړو په نوم باندې پوه شو، تاسو خپرونه تعقیب کړئ. نو زه به هم د میلمه نه د خوړو د نوم په اړه پوښتنه کوم، او میلمه به راځي پخلنځي کې به خواړه چمتو کوي. تاسو پروګرام ګورئ تر څو د طرز تهیه باندې پوه شئ او په نوم باندې هم. نو درنو دوستان، نن ما سره په خپرونه کې داسې یو کس دی چې اوس وکیل نه دی په پارلمان کې، نه دی خو بیا هم ډیر کار کوي، ډیر کار کوي خلکو ته. چې یعنی په هغه وخت کې چې وکیل و، د هغه وخت نه اوس لا ډیر کار کوي، کار ډیر دی او خلکو ته خدمت ډیر کوي. ما سره په خپرونه کې محترم الحاج بیدار ځاځی، د ولسي جرګې پخوانی غړی. نو کله مې چې پوښتنه وکړم ځاځی صاحب چې په خپرونه کې زه ووایم چې تاسو سه الحاج ووایم، ویل و ما 15 دفعې حج کړی دی. نو دوی سره به د دوی په کارونو باندې خبرې کوو، په شخصي ژوند به هم خبرې کوو چې د پکتیا خلکو ته څومره خدمت کړی دی. په پخوانی پارلمان به هم ورسره خبرې کوو چې په 15مه دوره کې څه خبرې وي. نو قصې ډېرې دي، مرکې ډېرې دي، د هغوی سره ګیمونه هم شته دي په خپرونه کې. اوس ځاځی صاحب ته بلنه ورکوم چې خپرونې ته راشي. ځاځی
زازای صاحب ستړي مشه یو خره خلاص پروګرام ته ژوندې اوسې خدای دې خوشاله لره سلامات اوسې ډیره زیاته مننه زازای صاحب دارت وای چې چای سره مډ ډیره ته بلګي کافی سره که انرژي سره نه امو ته وخت دې چای سره خو زه به چای کې زعفران چای زعفران چای ښه نو نن مونږ تاسو ته ما سره موټر کې شته که مشکل لرو چې ترې ښه موټر خای به سره کې ته ورولېږه چې رای وړي موټر نه موټر نه هو موټر نه چې دویم هم پکار شي یو کال پاره هم پکارېږي موټر کې شته موټر هم کې شته خو دلته زه هم لرم ستا خوښه ده چې هغه نه درته نه نه همدغه بیا همدغه همدانه به جوړه کړم صحیح همدلته یې جوړ کړم زعفران لرې زعفران لرم یوه ورځ خو مونږ ته زعفران چای دم نه کړم هره ورځ خو یو نه نن زازای صاحب میلمه راوړي دي مونږ د خو نه راوړي خیر ښه زازای صاحب زعفران چای به تاسو سره راوړي نن میلمه یاستئ زمونږ سره میلمه یاستئ او ډېر خوشحاله یو چې تاسو زمونږ سره په خپرونه کې یاستئ زازای صاحب ژوند څنګه دی مصروفیتونه څنګه دی ژوند څنګه روان دی بعد ډېر وخت نه راغلی یا او ماشاءالله لونګۍ سره خو بیخي ښه ښکاره یا کور دی آباد تاسو سترګې ښکلې دي خامخا د لیدونکي هغه کومه بله هغه ونې کې تاسو نه مننه چې ما لونګۍ هغه دې کړی دی زه خو لونګۍ سره ډېره ښه علاقه لرم او دویم لونګۍ وایم تاسو سوال چې تا چې ژوند څنګه دی فضل د خدای دی ما ژوند بعضې کله کله خلک د الله پاک سره دعا کوي چې ما ته دې دا شی نه دی راکړی دا دې نه دی راکړی دا دې نه دی راکړی مګر زه د الله پاک نه ډېر سخت شکر ګزاره یم چې ما څه ورته ویلي ما ته یې راکړي هېڅ نه وه په ژوند کې ډېر خوشحاله یم او خدای دې تاسې هم د ټول افغانان خوشحاله لري او خدای دې وکړي چې سوله امنیت راشي چې ټول خوشحاله شو ټول امین ډېره زیاته مننه ژوند مو په کابل کې زیات کوئ که نه پکتیا ته هم رفت آمد کوئ او کله چې پکتیا ته ځئ هلته بیا په دې جرګو او مرکو کې برخه اخلئ که نه ما تقریبا اتم سنف کې وم چې مو د پکتیا نه د ځازی نه کډر وکړه کابل ته چې تقریبا 50 کاله کېږي او بیا دلته چې راغلی یو تقریبا د 50 کاله زه په کابل کې میشت یم خو پکتیا ته ډېر ځم هلته د خلکو سره جرګې دي مشکلات یې او څه دي څه دي اګر چې زه د کابل د خلکو وکیل یم خو زه پکتیا ته ډېر د خواته رسم چې هلته د خلکو مشکلات یې هغه د دوی مشکلاتو باره کې الله پاک په ما مهرباني کړې ده چې کوم کار نه مو هغه کړی دی هغه ډېر آسان حل شوی دی ډېره زیاته مننه نو زازای صاحب خبرې به زموږ استاسې وي خو قصې هم ډېرې دي مرکې هم ډېرې دي د دې سره خاطرو باندې به هم خبرې کوو او ګیمونه به هم لوبوو خو حشمت جان ته چې زه مخکې راغلم په خپرونه کې مالل چې په خپرونه کې څه چمتو کوي نو حشمت جان وویل چې نن زموږ میلمه چې دی هغه په پخلنځي کې راځي او موږ سره مرسته کوي د خوړو نوم یې مونږ ونه ویلی اتړ صحیح هم هېڅ یې مونږ ته ونه ویلی نو راځئ چې لاړ شو پخلنځي ته هلته هغه خواړه به هم تاسو معرفي کړي زموږ لیدونکي به منتظر راځي مهرباني تاسو مهرباني وکړئ زه دلته درېږم تاسو ته زه به پخلنځي ته نه درځم چې زه ما نه کوم څه خرابه نه شي نه نه به خرابېږي ځکه زه اشپزۍ کې ډېر ښه هغه لرم ښه مهارت لرئ ښه حشمه جانه دستکش هر څه چې ضرورت وي نو زازای صاحب ته یې ورکړه چې پخلی شروع کړو صحیح دستکش هم شته ښه زازای صاحب وایي پخلنځي سره ډېره علاقه هم لرئ چې په پخلنځي کې راشئ کار وکړئ او خواړه چمتو کړئ ډېر علاقه لرم ته کله کله زه د خپلې مېرمنې سره په اشپزخانه کې ما دوې مېرمنې وې خو متاسفانه یوه وفات شله اوس هم شته کله کله اشپزخانه کې البته که هغه نه کومه ورته ښیم چې په دا شکل وکړه نو اوس دی هغه ته هم ورور سره کومک کوو او موږ د هغه سره علاقه دی کرایسه او فضل دی خدای دې کرایه ته ټول شانی منظم برابر کړي نو زازای صاحب تاسو به دا شان چشمه جان تاسو چمتو کړی دا به یو لري معرفي کې لیدونکو ته چې اول څه چول کیږي او د خوړو نوم څه د زکه چشمه جان مونته هیڅ ونه ویل فقط دومره ویل چې غوخه ده رومي دي مرچ دولمه ده او ادرک دي دغه شان فقط دومره ویل مونته نو مساله جان چشمه جان د دې په خاطر چې
ما او تو از کافی تجربه لرم زده ورته خیم چې دا واچوه خا دا واچوه سیده ولدا خو مخه خبر ده خبر ده اگر چې ایمو غوړی څنګه خوخیږي خنن لکه مجبوریت چې لا غوړی واچي اشمه جان خاطر لار شلته بودریګه زلک غوړی د دې خورنوم څه ده زړی صاحب د خود مخه مې ته چې کړای کړای خا کړای کړای غوړی لک واچو بس بس کفایت کوي چې غوړ ډیر نشي زازی صاحب وارد نه خوخیږي نن باید وارد هم د زازی صاحب په خوخوي بس صحیح دی صحیح دغه اندازه صحیح ده صحیح دی یا لک ټوټه یې کوم دا یې ټوټه ټوټه کې ټوټه کې لک چې مې دا شی بزر به پخښه ورته ولګه وی او زه وز د تایم زازی صاحب دا راته وایي چې دا خوړو چمتو کول دي چیرې زکړی دي مسافری دي کړي که څنګه مسافرې مو ډېرې کړي خو بیا هم د کور کې چې ما وکړم مو د آلمان غرب ته البته په مو یو صحنه کې تلو نو هغه ته مسافرې کې به مجبور مکلف چې خپل ډوډۍ پخې نو آلمان کې مې اشپزي زده کړې نو تاسو مېرمن ډېره بختوره ده چې تاسو ورځي په خلنځي کې ورسره مرسته کوي او ورسره خواړه چمتو کوي خو ما ایمو چون په مل ملوي ده مو اشپز نیولای دغه ته مېرمن مم اشپزي نه کوي نو ماغه اشپزی کې خو بیا هم کله کله کړه دوی هغه کې زه بیا یو څه کومه کو سره کوم نو په خلی کې خو په مجموع کې ډیر ښه یاسي خو چې سم څه کوي ډیر ښه مزدار چې راځي ساس په نظر هغه څه دي چې ښه سم څه کوي او خو ساس د مېرمن په خو هي افور خو ما درته ویل اوس مثلا غوړی وچول او غوړی سیخخ پیاز پیاز لرو پیاز لرو وو پیاز پیاز مچو کې ها شمه جان چې موږ کړنی دي اس مجه نو چای لن تیار کړی دی دلته لږه چای تیار کړو چای مو وخت کې ها نو خیره سبا وو کوچ دغه مکمل طرز تهیا تصویر چې بعد دین پیاز چول کیږي پیاز نو بس چول کیږي پیاز چې خاق پیاز چې لک سره شي مرچ هم سره وچولې شي د پیاز سره وګه وګه او دی وګه ادرک ادرک دا چې وځه ولې چې د الکسره ونه شه بیا بانجان رومي بیا بانجان رومي بانجان رومي چې غشل نرم شول او خخ وخه ما وخه چې ورچې ولا نه لشي بس دا کړی کی ها نو زړه سب څه کار وکړو چې هاشم جان ولته خوړه چمتو کوي نو مونږ تاسو بلار خپل ځای ته خبرې هم کوو او د دې سره نو کاشم جان کوم څه غلطه ول تاسو کول شي مغز نه وتوي چې دا څه کړل تاسو غاګ غاګ بیا راته وکړو او موږ پیاز اچوم بیا وګا واټرک بیا رومیا ادرک دا چې لږ سره شول او بس نو بیا بانجان رومي بیا بانجان رومي ور څه بیا غوا غوا بالکل صحیح خبره ده حاځه سپتا سره ځي د سکاش مو وبس چې اته چای به تاسو ونه کړو د سکاش مو وبس هاي چای به تاسو سم دا هم چای هاشم جانه bale مرسته وکړه زې سېک سره راځي نو زازای سېب bale پختنه خوبه کو مهرباني مهرباني تاسو کېنی تاسو کېنی مهرباني زم بس راغلم دا ګل ډنډا مې راوړه کنه دا مخکي وختو کې ما ډیره کوله ها او وسم کوم ادم نو وسم غټ نه ما تمره غټ نه وسم وړکه ما ماشومه ماشومه وس دی وکیل صاحب نه پوښتنه کوم چې د پ وړکتوب ماشومتوب کې د لو بکړه ده کنه دا ګل ډنډا سم نه شه دې ماته کړي سم نه دې چې مسترونه دې مات کړي تا وکیل صاحب مو دې شتا هغه یو تا ته نو توخص دا ګل کله ډنډا او که دنده چوب دنده د سیشن چوب دنده چوب دنده او سیوی درکنی دا مې به هیډ کړی دي زه کوچنی ټوب کې بخنه غوانم تاسو هغه ونه کړی ډیر شوخ وم او ډیر شیشې مې په شاشې کې مو ته کړی دا مې کوله او بل مو ټوب دنده ډیره کوله چې له اوس کرکټ سیستم ته راغله او د دا شیشې د څونه مو ته کړی شیشې ډیر مې ته کړی دي ډیر مې مو ته کړی څه مته نه کړی کنه ولا خلکو په چغول مغول وکم نو ایمو په مل فضل خدای او اقتصادي وځه خو بیا به شیشې او ته وخت دا د شو ته ونه ورکړی کنه همدا ستریته وو ته ونه ورکړی
د وکیل صاحب کار نامې د نږدې نه لیدل ماشاءالله کارو کې ډېر تکړه وي او ډېر خلک هم ورته راتلل دته پیسې یې ډېرې کولې هغه وخت کې ما ځان کاندیدا و خو بیا پیسې نه وې چې هلته تللی وای ځان نه کړې ما بېپیسو نه کېده بېپیسو کار نه کېدو کنه ما همدا چورت وویلو ما وکیل صاحب ته څو مېږې د پسونه واړولم چې مثال ما هم په پارلمان کې وکیل شم وس کیدای شي خو چې پیسې پیدا کړي وسم کیدای هغه وخت مو وخت دې پیسو معاملې نه و هلته خلکو شخصیت خو خواله چې دغه سره دې کار سره دې هغه کړو هم اوس دې پیسو معاملې ده وکیل صاحب زه کوم د چانه اوس کم نه یم که وس چې تا کوشش ځان به کاندید کم څنګه بشي خو وس پیسې ما درته وی چې کدي لګي پیسې پیدا کړي ز تضمین در کوم چې ته وکیل کیږي نه داس زه اوس بیا بل خزم کوم کنه دغه مشکل دی کنه بیا بو يم چې ا پیسې بغل ته لړ شي بیا به دا وکیل ته هم پاتې یعنی دو ځای زردم غوړ چې وکیل شي هم غوړ چې دو مخزه وکی نو د خونه کې یو طرف نه خونه کې بیا بیا نه کی او که وکیل شي هلته ډیر خپل مسلک لري هلته دی او بو ورونه کوي ته دغه کې اخر نه ته چې بوته نه دغه بیا نه نه سیدا بوته له باندې سره نه خوږي وکیل صاحب دغه نه خوږي ا تاسو وخت کې بجنګونه وکنه بوتلو وکړې دوه ولنه نه بوتلو وکړې دوه ګلګندا خو د بوتلو جنګونه وو ا مې مو ډېر خپل پارلمان وو فراز کې مو ډېر خپل یو شخصیت لرلو چې هغه ته یونس قانوني وي جنګ مو وکړو ډېر ضرب بیا جوړ شلو ا ما اوس زر نه جوړې دي نه کوم ورده سندل ور کېدل کنه د وخت پرشتي رقم ته بوتان یعنی بوتان چپلې وای نه بوتان ورونه نه کېدل خو د بوتلو کېدل بوتلو که بوالته ورونه د بوتان نه دي د بوتان ډیر غټ توهین ده او بوت مو دا کور به نه ده کړی توهین دی او بو بوتل ور کېدو خیر په پارلمان کې او په هر ځای کې دا ترغه جنگ ونه شي او موضوع حل کیږي په خبرو باندې ترغه جنگ کې خبره کیږي خبرو نه لکه سړي غاګ جيږي خلک احساسات کیږي په دې کې جنگ راځي خیر به تر کې تم د هاشم جان سره مرسته وکړ شاید سا مرسته ترتیا ولري نو هاشم جان به تر کې خوده راګي کیږي ګوره پرشته جان ونه خبره ته وزنه دا وکیل صاحب داسې واجی صاحب داسې خبره ده چې نو په خلنځي کې کار نشي کولای د اشمت هیڅ شک نشته او نشي کولای ما ته معلوم ده زه چې هم به کار کوي شي او معلومه ته کړم ما باندې زه دا وی زه دا ټول کار نظر ته مخته بیایم او ام د سلام څه ده زه خاطر کار وکه هاشم جان تم کار وکه نو درنول دن کو مونږ به هم نو اوس لاړ شو لاندې د می ته بعد د می نه به فوګ مې پروګرام د دوام لري کې تاسو زمونږ خبرونه نوی لیدل کولای شي یوټیوب ته سرور ښکارا کې تاسو زمونږ خبرونه شته هلته کولای شي وویني زازای صاحب تاسو د وخت پارلمان او پوتینی پارلمان کې څه فرق دی هغه څه دي چې تاسو د وخت په پارلمان کې وو خو اوس نشته په پوتینی پارلمان کې نشته دومره تفاوت دومره فرق ورکه موجود دی چې د 15 دورې وکیلان مو بیا په تاریخ کې روان شي ډیر پاک خلکو ډیر صادق خلکو ډیر کارکون خلکو ډیر دی مسلکی خلکو خپل مسلک ته بیان کوله مثلا مو چې ته توې چې دی مالی او بودیجې دی بانکو کمیسون رئیس وم امام معاون خدای دی وبخیر درون سره و غزنفر د امام معاون وو په کمیسون کې ما به توې غزنفر ته تو رئیس ما معاون ایت ځکه ډیر کوي سرمایدار وکنه د امام سرمایه دی د زکات هم نکنه د دومره بو انصاف سړی و چې ته به وچ نه ځوځه ته بونکری ای ټوماس لک ده د مولي بودیجه و بونکونه او زه دې موینه یعنی دومره و اډیر په خلکو یاره دومره تل شم چې د ګوتو په شمار څلور پنځه یعنی شپږم نه پر مننه لرلو چې په سات کې ګوتی وایلی وای هغه مو کې داسې معلومو چې پلانای او بیا د بیمه پلانې دا په سات کې ګوتی وای در شوتونه خېلی مور اډیر په خلکو
دومره په خلکو چې حد نه لري او ستاس خګور ما ته بل ورځ چې کیسه کوله چې مو چې یو سلو دو څل وخت کړل که دوه سوه دو څل وخت کړل چې دا مو وکیلان په پاسات کې اغوښته دي چې داسې د ګوتو شمار سره لکه تاسو چې پاسات کې مو د ګوتو شمار سره پاک خلک لرو نو د دې هغه سره ډېر پاک تفاوت لري یو بل دوی هلته چې اوس هغه شوي دي مسلکي نه دي د مسلک سره هغه سره برابر نه دي بیا زه د ملت کور ته احترام لرم ډېر احترام ورته لرم خو دوی د اوناسو طبقه دی که د ځوانانو طبقه دی د نارینهو ځوانان راغلي دي ځوانان لږ احساساتي دي او کار کې لږ هغه دي تنبل ډېره زیاته مننه ځاځی صاحب د هغه وخت پارلمان چې تاسو پکې کار کوو یوه خوږه خاطره یې راته ووایه او یوه هم ترخه خاطره چې هېڅکله ستاسو د یاده نه وسي نو خوږې خاطرې بیخي ډېرې دي خو یوه ډېره ښه خاطره چې موږ امریکې ته لاړو کانګرس دعوت کړي وو یمو ډېر ښه ګروپ وو زه وم علومي صاحب وو د وزیر داخله چې تېر شوی دی دا شاکر کارګر چې اوس د رئیس صاحب جمهور رئیس دفتر دی دا و کبیر رنجبر و زلمه مجددی د بدخشان وکیل او دین محمد عظیمی فکر کوم د غور وکیل که د بادغیس خو د ښه خاطره داسې هغه و ما غلطه مو به چې د عکسونه اخیستل د هر کوم تاریخي ځایو کې مو به د دین محمد عظیمی ته چون د مولوی دی چې ورته وم چې عکس واخله بشه زه عکس نه اخلم ولی نو ماته یې کوچنیوالي کې سیاته راغله چې کوچنیوالي کې به مو ته ویل چې څوک چې عکس وخلي دی بیا روح دنه غواړي نو مولوی صاحب دین محمد عظیمی چې اوس د شکایتو کمیسیون کې فکر کوم معاونه کړ شي دا عکس نه اخیسته اوس به عکس اخلي که نه به یې اخلي یاره فکر نه کوم ځکه چې هغه عقیده نه دی مولوی دی عقیده په هماغه عقیده ده ښه نو هغه ترخه خاطره راته نه ویل چې ترخه خاطره څه وه د هغه وخت د هغه وخت ترخه خاطره دا وه چې ما څلور کاله رئیس د کمیسیون مالي و بودیجې وم زه لاړم د تداوی دپاره هند ته چې ما تداوی کوله چې ما یو وطندار دی لیاقت بابکرخیلو ته یې هغه تلیفون راته وکړه چې رئیس صاحب موږ نن انتخابات کوو ما ورته وویل چې موږ تاسې انتخابات خو په هود کې کېږي نه په دلوه کې او بله زه برحال رئیس یم نو تاسې دا انتخابات مه کوئ تر څو چې زه نه وم درغلی زه هند کې یم خو چې نه والا دوی تصمیم نیولی دی چې انتخابات کوو خو هلته هم څه فساد کې اجرا شوی و بعد دا ترخه خاطره وه چې راغلم انتخابات تیر و او ما چې قانونی صاحب ته ویل چې قانونی صاحب دا خو چې په پارلمان کې قانون نه وي موجود نو نوره دنیا نه به موږ څه هغه وکړو دلته ما سپینه کودتا شوی دی ما په غیاب کې هغه شوی بیا دا ته ویل چې سر نه بیا انتخابات وکړو ما یې خو بیا منو ما یو څوک د دوستانو جملې نه وغیر ته ویل چې انتخابات ونه کړي تصمیم ته نیولی دی امکان لري دوی یا درې رایې یوسي نور یې نه شي وړی هلته معامله جوړه شوې ده ما یې کوه بس هم پوه شوم چې پوه شوم ما هم ځان بشر دوست جوړ کړو ما یې نه کمیسیون ته درسم یې د کمیسیون ورځې یک شنبه سه شنبه بوه آزاد بګرځېدم شنبه دو شنبه چهار شنبه مجلس عمومی کې بازارم اما کمیسون ته بیا ور نه راغلم دا ترخه خاطره ترخه خاطره نو ژوند دی په کې خوږې خاطرې هم راځي ترخه هم راځي ښه تجربې هم راځي بد تجربې هم راځي ژوند دی تیری ها حشمه جان سره وکړه وخه هم رومیان کله چې سره سو وخه هم په کړای کې میواچول اوس لګ ګرمي وو مې خې د تراغه چې د لګ ګرمي وو په کې واچو چې دا دیگه این ونس پس دیگه آقا خاطر بیشی سی؟ او مساله او داشتن یوازی مالگه میاد چه بارده چه تاسو غواره کم مساله پی که واچه هم مالگه دیدی پا خاطر دیخ کردی چه مالگه زر نرموی نرموی و ادرک دی زیاد چه باره که کم ادرک می لگ زیاد میاد چه بارده خده ادرک هم از موی اخه ادرک دیر خیاغه ده خواه نو مساله نورشان خوبه بپستش چی؟ مساله چی لگه پغنی روشی بیاب که واچه با څه وایې دا وروستی پکې اچوي دولمه دولمه واچوم پکې کنه دولمه واچوي دولمه هم پکې اچوم صحیح ده خو ډېرې ټوټې کوه مه په دا منځ هغه کوه دوه یا درې ټوټې کړه هو دوه یعنې داسې ګول ګول ټوټه یې کوم که فرق نه کوي که ګول وي که دوه ځای یې کوم دا دوه ځای یې کړه ښه جانه بس دا هغه راکړه داسې ورواچوه یو دوه دانې یو ژړ رنګ یې بیا واچول نو زازای صاحب دغه پورې به مونږ یو ګیم ولوبو مهرباني راځئ تاسو راځئ چې
زه ووینم چې تاسو په نښویشتو کې څنګه یاستئ، خو خبره شوې یم چې تاسو د ټوپک ډز کې ډېر تکړه یاستئ او نښه ښویشتی شئ. راځئ دلته دلته ځاځی صاحب راځئ دې ځای نه باید ووولیم. نو دې ځای نه باید نښه ووولیم چې په لاس یې ونم ونه په لاس باندې ټوپک خو دلته نه شته. نو نن باید لږ څه جګ ووولئ او لږ څه تیز زما په فکر وبه شي. لږ څه جګ ووولئ لږ څه تیز که خدای کوم د منځ یې ووینم. خدای مهربان ده، خو مهمه همدا ده چې د منځ باید ووولئ. نه خو نه شو، لږ څه تیز. هو تو خبره صحیح ده، لږ څه جګ لږ څه تیز. هو دا مو نه شو. هلته نخلي مکناتیس لري. هو نخلي هلته. او دا ښه و. یو ورې بیا هم ځو، یو ورې بیا هم ځو. مهرباني مزه ده. دم ښه و. ښه و خو لږ دومره نه. دا مو نه شو، یو ورې بیا هم ځو. خوي خوي دې هیڅ نه خوي ډېره زیاته مننه ځاځی صاحب، تاسو مهرباني وکړئ تشریف یې خپل ځای ته. درنو لیدونکو، موږ به لاړ شو لنډې دمې ته. تاسو لاړ شئ یو ګلاس شین چای وڅکئ، موږ هم بېرته راګرځو. هم خراغلا ځاځی صاحب ما سره نن په خبرونه کې دی. ځاځی صاحب تاسو خو د پکتیا یاسئ، د مغزي یاسئ، نو په پکتیا کې مو داسې څه خوښ دي چې تاسو پرې مین یاسئ، لکه خواړه، رسم رواج، داسې څه دي؟ نو د پکتیا خو ټول هغه مو خوښېږي، رسم رواج و مړی ژوندی. مثلا موږ د پکتیا کې ودونه ډېر ښه په شاندارو مراسمو ځوانان اتنیب کې کوي، او د وناس طبقه خپل رسم رواج اتنی کوي. نو دغه رسم رواج مې خوښیږي، او پکتیا کې مې بل رسم رواج خوښیږي چې کوم کار دولت نشي حل کولای، اما دوی حل کوي په جرګو کې، حل کوي په خپل منځ کې په جرګو کې. همدننه هم چونې تاسو پروګرام ډېر مهم و، زه راغلم مو نن غونډه لرله، یو څه مشکلات دي مو د میدان ځاځی و او د تڼیو د جناب اصولي صاحب سره څه مشکل و، نن مو په جرګه و په ناست و. اما زه تاسو پروګرام ماته مهم و دلته راغلم. خو خیر هغه تشه که خالي دی، ما هغه ځواب هلته هغه ویلی شي. مننه، خیر اوسئ، ډېره زیاته مننه. یو وخت په تاسو یو برید شوی و چې په هغه برید کې تاسو سخت ټپ شوي وئ، خبر څه وه؟ چا سره مو جنجال کړی و؟ کوم بله خبره؟ دغه سړی د انډیوالۍ و ملګرتوب کې کله کله توانی کوي کېږي، ضرر کېږي. ما یو انډیوال دی، سید حسن آقا و تهیي، د پکتیا نه کاندید دی، اوس ولسي جرګه کې دی، ښه تکړه سړی دی، ډېر د عزت آبرو سړی دی. ده ماته وویل شپې میلمانه و چې زه پکتیا ته روان یم، ما ورته وویل سید حسن آقا د ما باډیګارد ما ګاډی وزارت داخلي یو رینجر ګاډی هم راکړی، ما یې دغه دست را بوزه چې دا د لوګر لور خطر دی، چې دا بوډګارډ ما در سره وي چې درسته دی. زه نو تنها پاتې شوم، تنها چې پاتې شلم دلته مو د دوستانو جملې نه یو شهید شوی و په کلزمان خان کې، جنازې ته راغلم. جنازې یو د سترز دوی ملک مده از جنور نمیگی در سره و، نو دریوری مخپله کوله کلزمان خان چې د جنازې نه لس بجې ورتاو شلم، نو یو موټرسیکل اوس مې په ذهن کرسی، موټرسیکل مو صحیح ځای ته وشو، شاشی طرف ته روان. چون ما موټر ضد مرمی دی، د مرمی تاثیر نه پوکوي، شاشی ته راغلو. شاشی کې راهنمای معاملات کې کېنستم، هغه موټر زو ته مې وویل چې داسې چای یوه پیاله چې کو واده مو ودی خسرګانې جملې نه، بیا به واده ته لاړ شو. بس د یې تاپ اندازه پورته هم نه، راهنمای معاملات کې ناستم، نفر راغلو یوه نجسه کواره یې لرله، داسې تور غونده خوسینې، داسې اوله ساتله سکالو نوې ګیره یې راغلی وه، او مخې لوڅ هېڅ دیغه. نو د تپنچه داسې ماته چې ونیوه زه ورته خندېدم، ما یې که ما ډاروي
خوار کله چې د کواره یې هغه کړه پوه شلم چې والا خطر دی. ما نو د پښه دغسې اچولې وه، نو ده چې د هغه ته ګوته ورکړه، ډزې چې وکړو دلته ولګېدم دغه ځای کې ووته. نو ده د توپنچې یو خصوصیات دی چې د کلکه ونیسي بله مرمۍ نه تېروي. فضل د خدای و بله مرمۍ تېره نه شله، همدا یوه تېره شله. بس هلته موټر سکل ته ولاړو، وتښتېدم. او توی وي چې د علت یې څه و، موږ کابل کې شل زره کوره دوزي پراتې یو پامیله شل زره پامیله، خو ډېر بې اتفاقه بې اتحاده خلک، ځکه شل زره پامیله لس نفره کومې به ویلی شي چې رایې وچوي. خو کار چې بند پاتې شي عذر زاره، او چې کار بند پاتې نه وي رایې نه چوي. خو ما خیر رایې وړې وې، او بس دغه رقابت و. زه بل نه طالب ویشته یم، نه د کوم بل ولایت ویشته یم، زه خپلو خلکو ویشته یم. خو ورو ورو دا څرګندېږي، بیا به وګورو چې خوایې چې اپې کې ډېر هغه دی ګټه دی، که مو وکړلی شو اپا به وکړو، که مو نه شو بیا کساس هم روا دی. خو بل ځای ته به نه ولم، دغه ځای ته به ولم. زموږ پښتنو کې دا رسم رواج دی چې بل ځای ته به نه ولې ټټر مټر، دغه ځای ته ویشته یي دلته به ولې. ښه، نو شکر چې اوس ښه یاستئ، شکر چې زموږ سره یاستئ، شکر چې اوس هم موږ تاسو وینو چې د افغانستان خلکو ته خدمت کوئ. مننه. نو بله خبره دا چې په دې وخت کې دغه د موبایلو غله ډېر شوي دي، تاسو نه کوم چا موبایل تښتولی که نه؟ نه، موبایل خو تښتولی نه دی، خو نه ورک شوي ډېر دي، یادم یې اوزي. او دای دغه امکانات نه لري چې ما نه وتښتوي، چون زه په ضد مرمۍ موټر کې سپارېږم او باډي ګارډ سره دي. نو چې دغه وخت یې نه وتښتوي، نو هغه نه خو ما نه مړی ښه دی. خاصې حالت کښې نه شي تښتولی سي. بیا سئ، ښه خبر شوي یو چې اتن مو ډېر خوښېږي او ډېر شوقي یاستئ. رښتیا رښتیا به راته وایئ چې خپل واده کې مو څومره اتن کړی؟ ما چې مخکې ته وایو چې زه شل کلن وم، چې بانک ملي کې مدیر امیدواري شلم. ما هلته حالات ډېر ښه وو، د بانک نه د بانک اشپزان میزانه سره بود زازای ته، زازای که می واده وو. او هلته چون نغه مو د بل مشر ورور واده مې سره غبرګ و، دواړه غبرګ و، دو وادونه یوځای وو، د اول واده. نو هلته موږ ته یې داسې اوږدې اوږدې چې ټیټ پنچې هم راکړې وې، خو انقلاب ونه. نو هغه ډزې به مې کولې، اتن مې کولې، اتن سخت شوقي یم. نو چا به چې پوښتنه وکړه چې مثلا واده دې دی، شرم دې دی، ما یې نه یې مو ورور واده د ورور واده نه با دا د ورور سره مې چې واده یو ځای کړی دلته، دا فایده مو کړې وه، فایده یې وه. نن سبا چې وګورو دروغ زیات شوي دي لږ څه، نو یې یو ځای، نو کله چې ورته زنګ راشي چې نفره چیرې تا سره مې کار دی، وایي والله زه خو دلته نه یم، فلانه ځای کې یم. تاسو سره هم کله داسې شوي چې کوم چا ته مو ویلي چې زه فلانه ځای کې یم، اوس په دغه ځای کې چې ته وایي موقعیت نه لرم، نو ځای په ځای دلته ګیر کړی؟ ما په ژوند کې دروغ نه دي ویلي چې چا سره ناست یم، که وزیر سره ناست وم، که رئیس جمهور سره، که مؤمنین سره. ما پاک وتیلي دي، یا تلیفون مې په سایلنټ کې دی، ما وتیلي چې دلته ناست یم، دروغ نه دي. یو ځل مې دروغ ویلي دي چې هغه اوس هم خجالت وباسم. هغه داسې و، دا زه کله کله مازدیګر دغه د نادرخان غونډې ته، تپې مرنجان ته، دلته څه ما هغلته کاغذ پران وي شوي دي د خوند ته نښلم. او نو یوه ورځ زه دلته ولاړ یم، ما په ګاډي چې شاته نفر ولاړ دی، ما ته یې وویل چې وکیل صاحب چېرته یې، ما ډېر عاجل کار درسره دی. ما ورته وویل چې زه خیرخانې کې یم، خیرخانې ته راغلی یم چې څه مې کار دی. وایي چې خیرخانې کې به نه وي، ما اینو څه قسم ورکوي، خو خیرخانې کې یم. وایي چې والله که خیرخانې کې وي، زه د شاته ولاړ یم. ځای په ځای ګیر شوی. دغه دروغ مې ویلي دي. نو انسان باید دروغ نه وایي، ځکه چې ګیر راځي په دروغو کې. ښه حشمت جانه، څنګه شول خواړه، چمتو شول که نه؟ نه چمتو شوی خو نه ده، تر اوسه په اور باندې ده، دا خو لږ وخت غواړي. وخت غواړي، دا دې ته باید دوه ساعت، دوه نیم ساعت وخت ورکړو، تر هغه چې دا ښه په نورمال اور باندې باید پوخ شي، تر هغه چې دا غوښه ښه نرمه شي. او اوس دلته خو وخت کم ده، لږ اور مې پسې ډېرې کم، تر هغه چې نه اور پکې ډېر ده، ډېر ده، خطر چې لږ ژر نرم شي، ژر پخه شي. نه دوی یوه بله هغه کړې ده، خو کاشکې ماته ویلي وای.
ایده د اشمعجان خبره د لګ وخت وړي د دې کړوې دغه سیستم چې دغه لګه سیستم ته برابر شي چې به دغه بخار ته وچې به 15 دقیقو کې نه دغه بخار هم دلته لرو چې تاسو وایي دغه بخار نه دغه بخار چې وي خو 15 دقیقو کې نه وایي دغه بخار کې واچو صحیح ده دغه بخار کې اچو ها ته دغه کړای په دغه بخار کې واچو نو زه به یو بل پوښتنه هم دې زده صاحب تاسو چې موږ تل لیدلې یاستې په ټلویزیون کې په سوشل میډیا کې هر ځای کې چې موږ لیدلې یاستې لونګۍ سره یاستې او ماشاءالله لونګۍ هم تاسو سره ډېره ښه ښکاري نو د اوسني ځوانانو هم لونګۍ ډېره خوښېږي خو وښلی نه شي نو که نن تاسو موږ ته دا خپله لونګۍ خلاصه کې او بیرته وکړي او چې دا ځوانان چل زده کړي د لونګۍ وتلو ځکه ډېری ځوانان چې خوښېږي خو وښلی نه شي تړلی نه شي زه خو اکثر وخت د نن هم ما زړه و زه لونګۍ چې خر ډېره خای وایم مو د شینواري او ځادي یو رقم مخصوصي کلا لرو عجګې د زبانې بیا تو کسی کوي چې کلای پدری دیگه بخار اما هغه خولۍ نه ډېره ښه هغه وایم سهار مې ویلی هم خو بیا هغه چون سر لږ خوښوي مای دغه پروګرام لر هغه د هغه مې پرېښنه اما دا مې وویل دا به زه اوس ړنګ کړم په همدا شکل پلوونه د تو به وایم دا ځوانان دې زده کړي زده به یې کوو نو ځوانانو تاسو هم ګورئ چې ځاځی صاحب څنګه لونګۍ وښي او ماشاءالله نن یې هم ډېره ښه وښلې ده تاسو خپله وښلې ده لونګۍ خپله نو اوس مهرباني وکړئ پرشته جانې زه هم چلته زده کړم بیا مې ماته هم راووایي څنګه چل زده کړه نو ګوره بیا راشه چې وا لونګۍ ته هم درکړم صحیح ده صحیح نو په پښتنو کې دا لونګۍ ورکول یو چاته توفه ورکول دا ډېر قدر عزت ده چې یو چاته سړی لونګۍ ورکوي نو هغه نفر ته ډېر عزت قایل دی طریقه یې مې لږ څه تشریح کوئ چې لږ څه احساس ته وښي چې ځوانان پوه شي باندې مثلا داسې دا لاس نیولی کېږي لا بلا ده بیا نو دغسې بیا ډېره مهمه چې ده دغه شمله ده شامله دا شامله مثلا ډیره وګداش لکه نو دا باید کوشش وکړي چې لاندې شي دا مې دغه خطر کسبن وکړي زه چې جګه ودرېږي کډیره وګداش بیا ولېږي دا لوشي او دا وکړي هو نو بسر کې ګوره زایکه هاشم جان ته يم زکه چې ان شاء الله واده کې ورته دې مشه پدې چې زکه دې لنګي هم لنګي هم زکه ها نو څو چې لونګي وخی ته یو لاس کې باید سی لا بلا ونی سی کنه زازای سی او ونی سی نو ها او لکه چې ټیټه نشو بیخي اما غا شایف ولا نه جگہ ده جگہ ده کنه ډیره منظم او ډیره ښه صحیح نو ډیره زیات مننه زازای سی واکان مهرباني وکړئ زازای سی ډیره ښه شو بیرته ما رقم چې او نو زازی صاحب بیرته هماغه رقم لونګۍ وکړه او ډېره ښایسته هم ښکاري ځوانان تاسو هم کولی شئ چې دغسې لونګۍ ګانې ووهئ او که بیا مثلا لونګۍ وایي ما کور ټول لیدلی شو شهید کې هر څو لونګۍ به هم دنه زده کړم لونګۍ ښې ډېرې لرم لونګۍ به هم ډېر کړم بندار به هم وکړي څنګه صحیح ده زه او اشما درځو راشو وکیل صاحب یو ورځ زموږ خپرونه کې د روژه ماته خپرونه کې میلمه و او اختر نزدې و ماته وویل چې ستاسو کور کوم ځای ته مالو دلته مکرویانه کې وای ته خو نزدې بس سبا ته راشه چې درې جوړه جامې درکم دا تکې درکم جامې درته جوړه کړه زه په کارونه کې بند شوم چې اوس مې وکیل صاحب وکتل مالو اوس ګلا رانه کوي چې ولې رانه غلې یا ښه شو چې اوس قرض پتا ده چې اوس باید ته وکیل صاحب ته جامع واخلې ووري کې ځکه چې وکیل صاحب خپل غاړه خلاصه کړې و نه بخنه غوړم ما مخکې کاش کې د دې لوي چې د 600 زیات نه کړل زه د لباس سره ډېر سخت نه کړل لباس من خوخيږي اندوز کوم مبالغه ونه کوم ډېر خپل درشې ما کولی خو د اوس یو څه مداشل اوس نه کوم تقریبا 200 جوړه درشې په ځل لرم 200 ډېر خپل نیکټای لرم ډېر خپل نیکټای می ویله ډیر خولي موزه او بوټو کېړې د چپلې مخې ده نه هرڅه یې امس منظم او کوو زه وایم چې مبالغه نشي چې د زرو جوړو نه زیاتې جامې ویلې اندوس په اختر کې خدای دې ژوندې لري ډیر خوخان ده پدر کرده ده محمود کرده ده د شهرسازه وزیر
د سره اختر کې لوړو اختر کې اسماعیلیون د دې هغه تلویزیون ولا ژوندون دامو فریدون مومند خان وکیل کنه دی جلال دا خان نه ځکه وته په د شپې کې مت خیاط روخت او اختر وکنه چې عاجل اوس کټون جامع مامه ټول شان وته جو او خیاطان شروع په وکړه ته سبا پر جوړ کړه سارا په لاس لاس جوړه اوهو لاس لاس جوړه خوان ده کنه اوس نه بل دلته راغلم بیا دلته مو وطن دوران دی چې تا د جامع نوې خیاط راغله ای پی خبر نه ای متوازای ده عارف نه میگی و چې دا د رخي جامع جوړه وي دا و بیا لاس جوړه دا غته جوړی کړي او سمره خسته جوړه کړي ډیر خسته سره ښکاري صدر سره او صدر خو ته پوت شو ډیر خسته ښکاري مزه دي جامو سړي راغلم خوشمه جان ته چې ما درې جوړه جامو نه تیرې خیر ده که تا کار بند بو ته کور په لچ راغلی لنګي هم در کوم درې جوړه جامو رخت بم دی ما سره ده دکان نه خبر ځکه ما سره کور کې خل توفیر ورې در کوم ها نو سمره خبر ده نو پهلوان ته بیا وګورم پهلوان خو بیا فکر کوم څلور متره نه کېږي ته یو نیم یا یو دی هغه یو جوړه چورکه هغه یو جوړه چورکه دې ته دوا جوړه جوړي دوا جوړه کېږي دا چې ما ته دوا را دې کړل دوا جوړه بس څلور جوړه ما کړی بس تر کوم دې کې फायदा کوي ښه لیدونکو د لونګې تړل مول د چومره خیسته زادي سای بو تړل تاسو لاړ شئ لاندې ته مې ته بده مې نه به خواړه چمتو دي لکه چې اشمه جان هم سره کنه bale خواړه چمتو ده ها او زازا سم په لوی پکتیا کې خوده ډنډکای ډیر مشهور ده نو هلته چې میلمانه چې زی بیا د زنګړې خواړه دی هم د ډنډکای چمتو کوي ساس په خول زده دي کنه ولې نه ها دلته کومه درشه ساس کر مهماني بیا موږ ډنډکای چمتو کوي کنه ویل نه خیر سي مننه نو هاشمه جان هم ډنډکای خو مودي پکتیاوالو به یې هغه ده ریواج ده ها ریواج یو خاص خوړی دی چې یو خاص خوړی دی یعنی میلم چې راځي چې نور هیڅ نه ډنډکای ډنډکای مشهور ده مشهور ده ها خوړ چې مشه وی لیک څه بسری وی خو خیر گزاره کوي زازای صاحب ورسره چې ونه سوځيږي بس سره خوان کوي خوان دی وګوري نو تاسو باید خوان دی وګوري او لیدونکو وای چې څنګه چمتو شوی دی هاشمه جانه ډیر زیاته مننه خیر وي سي ډیر وخت ملک چيوني وکنه او وخت وینول د چانه مننه زمانه یا د وکیل صاحب مننه نه نه عزیز صاحب نه مننه د دې لپاره چې زموږ خبرون تر غایب بعد د غینه چې تاسو سره مرسته وکړه ته خوړو ته ته یو چې دا به خوړو څنګه شم تو شي ډیر زیاته مننه او خبره دا چې هاشمه جانه ته مخندور دی او ډیر خوندور ده او خبره دا چې پخلی وکیل صاحب کړی دا خوان اوستو وګوره چې دا خوان څنګه ده ها زه باید خوان وګورم خو په خدمت نه چې وګوري کنه زه څنګه خوان وګورم زه به دلته راشم یو ها مهرباني یو لغمه به دینه وکم چې دې خوان څنګه ده هاشمه جان bale masala de pakista se wa chawala masala min chi chine de chawale de da khatar ma wa chawale waz da malga aw taza murach me pikia chawale da o waqan der mazada der khondabat faqat lug malga kamada kamada o lek tsam khaki zaza sab malga na malga kam khavi kha no د کاملاج خو کې ډیر باندې کې ډیر نه کېږي خدای ډیر زیاته من نشم جانه ورتانه مننه او به تر کتان هم ډیر تانه هم مننه زیاته من زازای سي نړۍ منن چې پروګرام تر راغله ای تاسو دې ملمستوب نه کور مو باندې تاسو دا غدې دې خوندور خوړو نه خو زمو کاردار کړم زبردن ډکای ته پو سلامات قربان ډیر زیاته مننه زازای صاحب خوشاله چې تاسو نن زموږ سره په پروګرام کې وئ ډیر مننه لیدونکو له تاسو نه هم مننه چې زموږ سره تر دې د مو یو زموږ پروګرام ولید نو تاسو کولی شئ زموږ خبرونه په یوټیوب کې وګورئ هم د فیسبوک کې لاټ دې سپوږمۍ پیج لایک خپل نظر زموږ سره شریک کړئ او هم دې په انستګرام کې هم د شمشاد نړیوال پیج فالو کې خپل نظر زموږ سره شریک کړئ تر بل خبرون چې بیا هم ظفر شتالمی او د سپوږمۍ ټول ټیم تاسو په چوپړ کې حاضر تاسو په الله سپارو د الله په امان لاله دلمو مننه